تمہیں بھی نہیں چھوڑیں گے, تمہاری جماعت کو بھی نہیں چھوڑیں گے. میں اگر آج چاہوں تو آج تمہارے دفتر کو بھی آگ لگا دوں گا, میں تمہاری حکومت کو بھی آگ لگا دوں گا, تمہاری اسمبلی کو بھی آگ لگا دوں گا. لیکن یاد رکھو, ہماری اور تمہاری تربیت میں بہت بڑا فرق ہے. ہم سیاسی مسائل کو سیاسی طور پہ حل کرنا چاہتے ہیں. تم ہوتے کون ہو فوج کے ترجمان بننے کے لیے؟ ہم جانے ہماری فوج جانے, ہم جانے ہمارا ملک جانے. یہ ملک ہم نے بنایا تھا, ہمارے آباء و اجداد نے بنایا تھا. یہ سب ہلالی پرچم, یہ مسلم لیگ کا پرچم, یہ قائد اعظم کا پرچم تھا. ہم نے ملک بنایا تھا اور تم ہمارے سامنے کھڑے ہو کر اس فوج کی ترجمانی کرتے ہو کہ یہ فوج تمہارے باپ کی ہے. یہ فوج بھی ہماری, یہ ملک بھی ہمارا, دستور بھی ہمارا, اس ملک کے وسائل بھی ہمارے, اس ملک کے مسائل بھی ہمارے. تمہاری رخصتی کے دن قریب ہیں. تمہیں بزور بازو اسمبلی سے تمہاری حکومت کو دھکے دے کر, لاتے مار کر باہر نہ نکالا تو میرا نام عمران خان رکھتے. اور تم سمجھتے کیا ہو کہ ہم تمہیں نہیں سمجھتے؟ غبارے پہ بیٹھ کر اسمبلی میں پہنچنے والے, تمہاری حیثیت مجھے معلوم ہے. اپنے آپ میں رہو, اپنے دائرے میں رہو, ورنہ ہم تمہیں تمہارے دائرے میں اندر کر دیں گے. اور ہم خوب جانتے ہیں, ہم تمہیں یہ بتا دیں کہ پاکستان کی فوج ہماری جان ہے, پاکستان کی فوج ہماری آن ہے, اس ملک کی شان ہے. یہ شہیدوں کی فوج ہے, یہ نشان حیدر اور تمغہ جرأت رکھنے والوں کی فوج ہے. ہم نے اپنا خون اور پسینہ دے کر اس ملک اور اس فوج کو رکھا ہوا ہے. اس کی عزت پہ کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے. ہاں, کچھ کرداروں سے اگر ہمارا کوئی قلعہ ہے تو وہ ہمارا اور ان کا کام ہے. تمہیں ماما چاچا بننے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. اور اگر تم نے ماما چاچا بننے کی کوشش کی یا تم نے دوبارہ ایسی ہرزہ سرائی کی کوشش کی تو خدا کی قسم تم نے تو یہاں تصویر جلائی تھی, میں عمران خان کا پتلا اسمبلی کے اندر جلا کے نہ بدل دوں تو میرا نام بدل دینا. ایسے کاموں سے اور ایسی حرکتوں سے کچھ ہوگا نہیں. اس پختوں کے دیکھ بلو مرگرو سرد و خبر حکم دا ڈیبرے مار کا چکم دا وزیران جوڑ شوی دی, دا ڈیبرے مار کا چکم دا امینه گان جوڑ شوی دی. توام چې پخبل دائره کې نه نوځه, که په دائره کې نه نوته نو په دائره کې د ننوتو چل نه باسلو چل مونږ لډیر خرازي. په دې مونږ پوهیږو او په صوبایي چې کم سړی ناستی هغه به پکې لاس لیډر او سه امینه وي. زه خدای لوم دا ډیبرې بیا وایا ډیبرې زه ولې دا وایم چې ځان په دې سیس پوه کا. ستاسو نه دا کوم تپوس کوي بېغیرتو بړواګانو ځان په دې پوه کوي. دا خلک دله وایي چې د وړو توړه 2.5 کال وړاندې په 600 روپۍ وه, نن دا په 1500 ولې ده. دا د بجلی یونټ خو په 6 روپیو, دا نن په 40 روپیو ولې دی. دا د 500 روپو د ګیس بل نن 500 ولې راځي. دا د 40 روپو دوایي نن په 4 په 500 روپۍ ولې ده. او بې غیرتو تاسو خو به ویل چې موږ به 1.5 کروڑ نوکرۍ راوړو, موږ خو به 50 لکه کورونه راوړو, تاسو به غریبانانو له کورونه ورکول. ما له ووایه ستا د پاکستان بیورو آف سټیټسټیک مطابق 1.5 کروڑ خلک د نوکرو نه خلاص شول, بې روزګاره شول. 1.5 کروڑ خلک د کورونو نه خلاص شول. تاسو لا بیا هم وایئ چې تبدیلي, نو موږ خو دله ستاسو تبدیلي په نوښار کې موږ وله نه لیدله, په 400 کې م وایم. راځه زه به په خپله نښه سور شم, ته په دې خپله نښه سور شه چې پته ولګي. تاسو خو په بیټ سواره وای اسمبلو ته رسیدلی یې, موږ له پته نه ده چې دا سلیکټډ څه شي, او ته نه یې پوهی چې دا تاسو له موږ سلیکټډ ولې وایو. ستاسو په وزیر اعظم کې حیا نشته, ستاسو په وزیرانو کې حیا نشته. دا مراد سعید دا به انقلاب راولي, دا زلفی بخاری دا به انقلاب راولي, دا انور تاج دا به انقلاب او تبدیلی راولي, دا ستاسو علیزه دي دا به انقلاب راولي, دا ثانیه نشتر به راځي انقلاب راولي, دا تانیه ادروس به راولي, او ورسره بیا د عمران خان به راولي. عمران خان تمہاری بیٹی تم سے پوچھتی ہے, تیری آن پوچھتی ہے
कि तुम क्या हो, तुम पपेट हो, तुम सेलेक्टेड हो, तुम मिडनाइट क्लाउन शो हो, या तुम अपनी हैसियत बताओ। इमरान खान स्ता हैसियत देसा स्ता खपल लूर टेरियान तपोस कई چې دا تا د ATM ساتلی د څه دپاره دي؟ دا د پاکستان خلک دي. دا له خو دقه یو چل درتلو چې بال پرې به دې توکاڼې ولګول، بیا به دې په ځان پورې مګلو را مګلو. ملک دې لاس ته راغی، ملک دې لاس ته راغی، نن په ملک دې توکاڼې توکلي دي، کله په یو اړخ مګې کله په بل اړخ مګې. دا ستا هغه انقلاب دی، ستا په انقلاب زه راټوپ کړم. دا انقلاب اوس طرف لیوه یاد ساته، تک هر چا راوستی، که ایجنسو راوستی، که امریکې راوستی، خو موږ ته پته ده ته د یهودیانو ایجنټ یې، موږ له پته ده چې ته د قادیانیانو ایجنټ یې. موږ په دې پوه یو چې موږ یوه ناره لګو چې ناموس رسالت زنده‌باد. ستا پرې زړه چوي ځکه ته ناره دروغ لګې چې زه د مدینې ریاست جوړوم. د مدینې ریاست جوړولو خلت نه تا ته مدینه ریاست په کوم باندې بس رکو، خو شی دې بوتلو شمه سینما مخې ته دې ودرولو. موږ له پته ده، او دا مسلمانان چې څومره ولاړ دي دا په عشق مصطفی باندې ککړ دي. د دې ټولو په زړه کې د عشق مصطفی مینه ننوتې ده. موږ په چار وایو چې تاج او تخت ختم نبوت، تاج او تخت ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، ناموس رسالت، ناموس رسالت. عزیزان استاسو په ملک نن د ناموس رسالت غدارانو حکومت دی. نن په دې ملک کې د هغه خلکو حکومت دی چې هغه د غریب سره ظلم کوي، زیاتی کوي. عمران خان ته یې واوره، اے چیف منسٹر صاحب تعلیم ویم، گورنر صاحب وکو کڑباز گورنر صاحب تعلیم ویم، راشا دادی فاروق اعظم دا اکی سہار ادرے گا، مزدور رازی بلچے او گینتی پلاس تر ماسپخینه پورې ولاړ وي چې مزدوري ملاو نشي، واپس کور ته بې روزګاره بغیر مزدورۍ ځي. مخکې به خلکو خپلې ګردې خرڅولې، ستاسو په حکومت کې خلک نن چوکه بچي راولي خرڅوي. ظالمانو قیمته په خلکو راوستی، او تاسو بیا هم د اقتدار په کرسۍ پورې کلک لکه د ګونګټې نښتې یې. که نه کوزېږئ نو یاد ساته د چارزدې د پښتنو د دې سیمې نه دلوم، د دې چوک نه دلوم، د تورمزو باباجي د کلي نه دلوم، د مولانا حسن جان د وطن او د خاورې نه دلوم چې د ګریوان نه به مونیسو بار به مو راوغورځو انشاءالله. دوستانو خپل اتفاق او خپل اتحاد ساتئ. او دې لاټوانو لویم، دا لاټوان دا چې پرون راغلي دلته تصویر یې ونیسئ، تصویر ونیسئ، هغې له اورې لګو دا ګپ دی. کم سړي بازیګر داسې وکړو، کارکونانو تاسو لویم ګریوان پې خپل هم سیرې سیرې کوي، خو سرونه د دی هم مات کوي چې د نه کور ته روغلاند نه شي. او که بیا دی نه سمیږي، که نه سمیږي نو د تحریک انصاف دفتر چې په کم ځای کې وي انشاءالله بیا به د هغې بندوبست کوو، د هغې باره کې به بیا کال ورکوو. دی له ووایه که په دې صوبه امن غواړي په سړیتوب به وخت تېروئ. دا پنجاب نه دی، دا سند نه دی، دا پښتونخوا ده. دلته پښتو روایات دي، دلته به په حساب کتاب باندې خبره کوي. ګنې نو یاد ساته سیاست وروستو، اول به بیا معاشرت کوو. موږ په معاشرت هم پوهېږو، موږ په سیاست هم پوهېږو، موږ په جمهوریت هم پوهېږو. د خپلې دایرې نه چې کم سړی راووتو واپس به انشاءالله د سوق په کابلي سوق به واپس خپلې دایرې ته ننباسو انشاءالله. الله مو عزت شملې پورته لره، خپل اتفاق ساتئ او په دې نظر ساتئ چې کم سړي بعد دینه د کنجرتوب څه حرکت وکړو نو انشاءالله د هغه په جبهه کې به همغله بیا جواب میلاویږي. وما علینا الا البلاغ. الله مو عزت شملې پورته لره انشاءالله. د بل الیکشن تیاری کوئ، دا تحریک انصاف به انشاءالله جارو کوو د دې صوبې.